سلامونه دل مرته لیدون قدر مند لیدون کو یا زل بیا زه حدیثه فیساس هر کله کوم خل دیره ته رنگین دیره ته نن را سر پدیره کی هغه سوق ملمه ده سوق چا شقان نو د سندره وور د لغه شقان شول او د ډېر لری ځای څخه راغلی د کوزي پښتونخوا د بونو سیمې څخه تکړه سندرغاړی خوږ ژبه سندرغاړی شاه فاروق را سره میلمه دی ستړي مشئ په خیر راغلی دیرې ته ډېره مننه تاسو هم ستړي مشئ د لمر ټلویزیون چې څومره همکاران دي ټولو ته ستړي مشئ وایم او ډېر زیات خوشحال شم چې تاسو خپل دیرې ته زه او فضل استاذ ده کوزي پښتونخوا نه را وغوښتلو ډېره مننه ډېره ستاسو خپله ده او هر کله راشئ ځکه دا خو ستاسو هنرمندانو ته جوړه ده دا ډېره بالکل ډېره زه ګورم په لمر ټلویزیون یې ګورم ډېر زیات ډېره چې کوم کار وکړو نو هغې نه ټول خلک مطمئن دي خو هنرمندان ډېر زیات په دې خبره نه مطمئن دي چې لکه هغه ژوندۍ موسیقي هغه لږ کمه سوې وه مطلب ختم دو طرف ته روانه وه خو چونکه دیرا بیا ژوندۍ موسیقي ژوندۍ کړه او الله دا وکړي چې همدغه شان کار وکړي څنګه چې لګیا ده مننه کوم فضل الله تاسو هم ستړي مشئ عتیق جان تاسو اجامت شما فرجان او ته هم ستړي مشئ دوستانو خوشبختی دا ده چې ډېر د لرې ځای څخه مېلمانم را سره راغلي دغه خواته مې چې ملګری ناست دی دا لندن نه راغلی همدې دیرې ته شاه فاروقه ډېرې ګوره خلک د لرې لرې ځای نه راغوښتي دي تاسو هم ستړي مشئ ټول په خیر راغلی دیرې ته اوله کې درنه ساورو داسې یو سره ته ووایه چې هم مسافرو ته وي هم پښتنو ته وي بلکې ټول افغانانو ته وي هم کلر وي که بل وي دوه لپاره یې څه چمتو کړي هادي جانه ما مخکې یو نظم ویلی وو هغې کې یو میسیج هم پروت دی یو پیغام هم پکې پروت دی مسافرو دپاره هم دی اصل کې دیرې کې مونږ تاسو هم دا کوشش کوئ او مونږ هم دا کوشش کوو چې دیرې کې مونږ مستې سندرې ووایو چې دا دیرې کوم کلچر روان دی هغې مطابق خو چونکې ستاسو هم خوښه ده زما هم خوښه ده مینوال به یې هم خوښ کړي هغه کلي ته مرا درماخې مسافر لال یا داسې ما یو نظم ویلی وو نو دغه یو نظم کې لږ د پښتنو دپاره یو میسیج دی زه غواړم چې دا اوره دوستانو په ویاړه خېچا کې وایي مهرباني تمرا درما خی مسافر لالیا ہو کلی تمرا درما خی مسافر لالیا وپ وطن سے لگیا دیت نئے خبر لالیا کلے او ساغ کلے نہ دے ہنگامے لگیا دی ستا ہون دے خکلی ظلمی تل مری دما کے لگیا دی بے غم خدے دے فکر مکوا بے غم آو سا وزد پتا ما ستیم تمہیں پتا ماؤسا پام بدلوا میں خکلو خکلو تصویروں نو باندے زبد رہی مشپا در زما پو خوبو نو باندے خبر شو لے او سغن دے بل وطن دے سحر چھ اوزی کور نہ غم خام بیان رازی اوخ کے ارزان دی دچا پخل خندان رازی مزیدار شروع نہ
سپتن لگی خو مرگ لگیا دے اور لگیا دے دا پختون خوا پہر یو گٹ کے دا سے شور لگیا دے ہر سوک پزان پورے حیران دی چھ دا ولے کے گی ہر سوک ٹارگیٹ دی دا فساد پہرے ڈلے کے گی حسین دچے بے غم بچا کر تتل لے سواتو کابل بدے کتو ہم پہ خبر تتل لے مزدار شیر سوچ بازار تزی فزڑ کے یہ دا غمی خیوی حسین اچھا وچستا دا سنگ ملگری وی اوستا دا زڑا ملگری آغا پشلو کے اس پاتے دی پینز ملگری پن بجے دخپل وطن خبر ناما اگورا کلی پکلی کور پکور کے جنازہ اگورا کمی منے لالی ازڑ مسافر ای تور کا وقت روا شپے اڑوا زور مزدور ای تور کا نجمہ تو نان سو کیاو نبازار پاتے شو ہر سو غم جندی دا ہر چانا خپل روزگار پاتے شو پسوات او دیر کے ویر اختا دے پکابل کے ویر دے وزیرستان کے ویر اختا دے بنو گل کے ویر دے دوران دا کفر دے اسلام تا مرکے لگیا دی خاص پشتن خوا او پختن کام تا مرکے لگیا دی اس پاتے شوی دی دیو او بل حجرو تا ورتلل دیرے نا پار دا ٹپا اختر پورا زو سرے واج شوی دی کبرو تا ورتلل چوکو نوران دی ختم ہا غمخ شلی دکلی بڑا گانشتا دخاو رولان دے دی ظلمی دکلی دو شیرونا مزیدار مخ کے لا سنا سنا سرکے دل بد اختر دا پارا اس امنگلے شوے سفیڑ دا زگر دا پارا چیتا لی دل اغیاران اس پہ محفل کے نشتا رنگینی زکا دا صادق کی غزل کے نشتا چلٹ لے زدہ ہر دور کارون بدنا ہر جبر قانون سمالو یا گناہ دادا چھ پختنیم سمالو یا گناہ دادا چھ پختنیم
بسکڑے یا مخپلو رے بارانو بل خاص کڑے یا مخپلو رے بارانو توختنو پہ بے رحمت لالانو پہ مخ مخ یما والے غاسے بانو چھے حالاتو پہ دار کڑے سمرخ ډیر مننه شفاروق ډیر زیات مننه دوستان خو خم شو یو زلخی چکی ورته وای زو دوستان یو لنډ شانت د میتا او د مینه بعد بل چیرته مزه مونږ سره پاتې شي زمنګ د ډیره خیسته خیسته سندرې پاتې به هم ستړي مشه دوستانو په خیر راغلی خوشاله اوسئ چې مونږ سره پاتې اسئ زمونږ ډیرې سره څنګه چې تاسو ته معلومه ده په ډیره کې نن خوږ ژبه سندرغاړی شاه فاروق دی را سره و مخکې چې تاسو کومه سندره واورېده ډیر ښایسته یو نظم و ډیر خوند وکړو شاه فاروقه دغه شعر د چا و دا کوم چې دا مخکې ربایي مې وکړه دا زمونږ د بنو د علاقې یو صادق ککی اخري کې نام هم راغی صادق کاکی ککی یو شاعر دی دا کلام بل د سره وړي راته څنګه چې ما تاته وویل چې دیرا ده ځوانان ناست دی هغه هم دا خواهش به لري چې یاره مونږ ته داسې مستې غوندې شوخې غوندې ګانې ووایي نو دغسان یو ګانه ده هغه به راته وایي بالکل دوستانو په دیره کې کسان لږ زیات شول د پروان د سیمې مونږ خو د دیره کې د هرې سیمې خلک ځان سره کینو د بامیانو دغه سي د هر سیمه خلک راځي شما خوش آمدین به ډیره ډیره خوشتان مې نه بخیر مشنه مې سپیش جگاهنګ مقبول سیس تا آمده له خیره بالکل دوستانو آمده استه خی تشویق کوینه په وړه خی چک ورته مهرباني های له ونه پلار کې نا استیم ستارات لوتا پسرا کا گلے ونوتا ونن سبا مستا غمنا ملمانا دی دزل غخے ورکوما ملمنو
و ما بچی غختا غمو قدر باندې راغلا و شکر چې زمون کابل کښ په در باندې را اشپا پچا راغلا دیگه خبر ادا ما باندې نه دا خو سویل شي ودی ما بچ غخته کنه هغه موقع در باندې راغلا دا دیگه دا شاعر د کده شي د کالونو د ورځو د میاشتو دار مانوي چیر از چ سوغ غواړم چې هغه شپا زمونږ په کلی کې چرته وکی سوغ چې څنګه مفهم ته اخلي ما غسه ځان ته برابرې څنګه زما یو تر د پلندن کې اسد الله نومیږي اگر دا سندره خوخیده بل د ډیره خوخیده بالکل اگر موی چیز عاشق مېل پچی شو په خپل ډرایورای کنه مې لباس خدای در سره خوشاله لره څنګه و سندره یار ډیره پزړه پوره و نام خدای شفرو خو شهرت ضرورت نه سړی تعارف وکي خپل یو غاک یو شهرت لري فکر نه کما چې دې تعارف وړي نو ډیره پزړه پوره و واکین دا هم تا لپاره د لندن نه راغلی چې کله خبر شو شاه فاروق را میلمه ده د ما ته وویل او بس همدې لپاره د ټیکټ واغېشته ډېرې نه خو خوند اخلي که نه بالکل بالکل همداسې ده مننه مننه دوستانو راځئ ډېرې ته راځئ کښېنئ ما مخکې هم وویل چې زموږ ډېر ښه ښه دوستان ډېره د ټولو افغانانو ده که لرې که بري راشي په ډېره کې کښېنئ خپل مینهوال خوشحاله کوي ښه فاروق صاحب مینه دې کړې حقیقت به وایې بالکل هنر نه غیر مور او پلار نه غیر چا سره دې مینه کړې هنر نه غیر او مور او پلار نه غیر وایم وایم مجبور وطن سره
خا وطن مور پلار دے کنا نہ نہ دے یو بل سج دی چمان پڈ دے خورا تا قتل بس تا ما تا دو کد درے دی یاد و بیا ب ما تا سوال مشکل و تا ما تا خپل سوال وعدہ کہ بس تا ز سندرے و خا سنگ دے خو خدا بس کہ دیش یا غستا بیا خریش پئی بیا هم ستړي مشئ خوږو دوستانو په خیر راغلی ښکلې ډیرې ته او بېرته راوګرځېدی سندرې هم ډېرې واورېدلې بالکل زما واده ته به راځې ولې نه راشه ښه په افغانستان کې ډېر مینهوال لري ستا سندرې چې څوک اوري چې عاشقان مې ځان عاشقې که نه په هغه سندرو باندې هغه ماما موس عاشق د ګوره په ږیره لاس وهي چې ای کاش تیر شو تیریږي دوران د دنیا پاتې به نه شي شاهان د دنیا ځواني چاته نه پاتې کیږي شفاروقه بالکل زه وایم چې عاشقي خدا خو اوس په عاشقي کې سړی کامیاب شو یا ناکام شو پوښتنه د دې خبرې په کار ده ته په عاشقي کې کامیابي که ناکام زما عاشقي داسې ده لکه وروره هغه څه شی ورته یې په لوبیا خپه په وریجو خوشحاله خو ځه یو څه در نه اورو بله کومه سندره شته زه وایم چې داسې ده غرونو طرف ته د کلیوال د پکتیا سیډ موسیقی طرف ته بلال شو یو رنگ باور کو بلا رنگ باور کو خدا غشان دا خوست ملګری مناستی دا دیس سٹایل یو گانا باو وایو والا خوان باو کئی استاد خلینا باو وارو سنگا دوستانو زود شا فاروق سخا دا سندر او رو ام دا سندر نا مستقیما زو وقفه پلور و وقفه نباد بل چرتا مزی بیم منگ سر پات شی دا شا فاروق آغا تپی پاتی علا وش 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 کنم دادا پا بیاد خیچا کیورتا وای مربانی و ما یارا نا کلا کھولا و ما یارا نا کلا کھولا و کنا سر تھور ولاڑوے خیرو دے یارے تما اللہ بیا وطن تراشا راز اچھے لالو کے رو خوب را گئی چھے وی دے رو راز اچھے لالو کے رو خبر آخائی چھے وی دے جو للو للو راتا کوا چھے خوب رازی نا رازا چھے للو کے جو خبر آخائی چھے وی دے جو للو للو راتا کوا چھے خوب رازی نا للو للو راتا کوا چھے خوب رازی نا What?
اسان ندا گرانات چس پینا خل خرے دعا کالا بجاڑے درے کالا بزڑ خرے دعا کالا بجاڑے درے کالا بزڑ خرے ہو پاس ہمارا شجنا چلا لو کہ خبر ہے چھ وی دے جو وک خالق دی دی پہ آبادی خپل کورو کا خالق دی دی پہ آبادی خپل کورو راز چلا لو هم ستړي مشه د لمر تلویزیون قدرمنو مینوالو بیا هم را وګرځېدلو بیرته دیرې ته راغلو دیره کې خوږجه بیا سندرغاړی راسره میلمه دی شاه فاروق دی او ښایسته سندرې وایي او بلکې زه نه ټول افغانان په خپل غږ باندې خوشحاله ساتي او راغلي میلمانه هم ټول خوشحاله دي. ښه شاه فاروق لیدونکي په تمه دي چې تا نه بل څه واوري بله ښایسته غوندې سندره نن دیره ستا خپله ده. بالکل موږ اورو ته وایه راته. داس یو نو شان گانا میرا وڑے دا چې هغه الفاظونه به کېدای شي تاسو نه اوریدلی نو گانا دا مست گانا دا نو زه غواړم چې هغه وایم دا جذبات شاعری دا اور چکی ورته وای نو مهرباني ستاپ چار گل کې کم غم سپین گرانے سرخ دے کشین گرانے وز سبا زرگر دکان تزوان ستاپ چار گل کے کم غمیں وہ لگو ماں تورخ دے کسپین گرانے سرخ دے کشین گرانے تاپ خوخ جوڑو ماں سبا زرگر دکان تزوان و جانان چه پسرو شنڈو باندے جوا تے رکڑا بیگا میں ٹولش پا پکٹ کے تبا تے رکڑا جانان چه پسرو شنڈو باندے جوا تے رکڑا بیگا میں ٹولش پا پکٹ کے و دوڑ لا سنا بدسرو نڈکھو ما تورخ دے کسپن گرانے سرخ دے کسپن گرانے تا بستا پخو خا جوڑو ما سبا زرگر دکان تزما Thank you.
وستا فرمائش په هر صورت پورا کوما اور خدای کسبین غانه سر خدای کسبین غان سس بازار کر دکان تا زما سب چار گل کے کم غمه و لگما اور خدای کسبین غانه سر خدای کسبین غانه سس بازار کر دکان تا زما چارګل نیم قربان زرګر نیم قربان خوسته دې غږ نه قربان ډیر مننه ډیر د خوول شفاروق ډیر د خسته ول دغه خسته خسته شیرونه وای ما غو پرېده تر زوی مینې زیو لوته و بل سندره د نورو هغه بل کمای هغه غانا د چې کومه تا خوخه ده هغه خو ما غدا چې کانی کانی غرونه دي بالکل دا گانا دا دا بڑے خواند تے بالکل دا غزل بوا دا مانا اتن گانا دا بالکل زوانان دو پارا دا بوورو فضل لالا سید کنا ام پلاسونو دی برکات چا خدا چ ڈرائیور نتا ود ورز پنزا رنڈ خراب ول خا دو سن سندر اورو پویڑ خیچا کیڑتا ہوا مہربانی रावला ये कहर सुमरा कयामत दे हो खाणी खाण गुरु ना दी स्थड़ी मंजलू ना दी लरे दयार खले
ستړي مشه دوستانو په خیر راغله زمنګ ډیر اخري شی به را ورسېدې تاسو به هم منتظر استي چې دغه ټپې څه شوي ټپیم دغه ورځ دمنګ په پریخې هم دغه وخت لپاره څنګه ډیر مننه کوم فاروق صاحب چې راغله افغانستان ته زمنګ بلنه مو بللو او د خپل مینوالم په خواګه جبه باندې خوشاله کړل بالکل زم ډیر زیات خوشاله ما چې ما ته مې دمو کرا کړه چې تاسو راشي او زمونږ المرته مې راغوشتم زم په دې خبره ډیر زیات خوشاله يم تاسو نه مننه بس خوشاله اوسئ خدای دې آباد الله دوستانو کچیر ته تاسو هم غواړي هغه ورونه هغه شوقیان چې د وطن څخه بیرون دي غواړي چې په دې اړه کې برخه واخلي نو ما پیدا کولای شي زمونږ واتس اپ شمیره ده 0199159 په دې شپې نه باندې تاسو مستقیما ما سره مخامخ کیږئ نو خپل ویډیوګانې راولېږئ او زه به ستاسو ویډیوګانې غواړم او ګورم او ان شاء الله بیا به هم راولم په دې اړه کې به تاسو کې نوم خپل مینوال به په خپل غږ باندې خوشحاله ساتي دا وای د دیونه پزړه پورې ډیرا تربل ډیرې پورې ما حدیث افیت اجازه را کوي تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم خوشاله او آباد اوسېږي او د څه به وایم زه به وایم کنه تل دی افغانستان یا زنده باد افغانستان تاسو په ټولو زنده باد زنده باد افغانستان او بس پم دې سره به اخري ال وش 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 ال زار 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 دې سندور نه بعد به زموږ استاد شه خدای پامانه مهرباني و پټ پټ راته مخان د زړګۍ می دوانی مې دی پتا پسې سوروي دی هل وش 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 هل جار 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 ستا جگا نری و نزوانان بلی ونیان که الکان بلی ونیان که هل وش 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 هل جار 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 ستا جگا نری و نزوانان بلی ونیان که الکان بلی ونیان که بس هل جار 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 سپین خل بدر کم حال بنیا او چاتت گرانو بل چاتت هل وس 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 هل جار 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 گلا نهر وخمر ازا هم زول بشک واخی کلیور بشک وا بار ترا وزا جی نئی دی دندے گران دے برکلی تا زما کنا پا ماما خان دے بار ترا وزا جی نئی دی دندے گران دے برکلی تا زما کنا پا ماما خان دے برکلی تا زما کنا پا ماما خان سبان راغلے جہان پکانو علماء پلزان پکانو علماء حل وش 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 حل جار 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 سپین خلم استاد از ما دا سپین خلے لائے کیت دیر پزر سادے کیت حل وش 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 حل جار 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 چار دے تتر تورو خٹو ستر گولے ونے دیم یار اس پہ لنے دیم اے پیارانے میں مشر میں گا غریب بیم بے وفا زنیم میانا وزی پکش لالور میانیم مشر صفت کلی خندارا زینا وچے غنم رنگ وی کوری ڈنگ وی چھے خائی
ښایستوي خلک یې ټول قدر کوي نا اور دې علما چا پیرا اور دې په مس کې زو سوځه دما اور دې علما چا پیرا اور دې په مس کې زو سوځه